کابل نیوز ګران لیدونکو سلام راولي ته خراغلاس پرون عبدالعلي محمدي د رئیس جمهور حکومت مشاور چې وظیفه په تل کې راغله پارلمان کې د فیروزي د قضیه ټوله پړه پر رئیس جمهور واچول ویل څه چې کېدل هغه د رئیس جمهور په خوخه باندې کېدل او هغه په ټولو نه خبرو لیکن ولسی جرګې دا غاز و ابونه د قناعت ول و نه ګڼل ولې کم سوالونه د جلا تروس پورې بی جواب دي په هغه باندې بحث کو او په دغه بحث کې مونږ سره ملګری دي ښاغلی عبید الله بارکزه د ولسی جرګې غړی زمونږ بل ملمه دی ښاغلی عبدالشکور د ادرس د حقوقي چارو کارپوه او زمونږ درېم میلمه هم دی د ولسی جرګې غړی ښاغلی ذکریا ستړي مشې په خیر راغلی برعکس صاحب څه د قناعت وړ نه و عبدالعلي محمدي ډېر زیات تشریحات یې ورکړل ویې ویل چې رئیس جمهور په دغه ټول جریان کې و اصله خبره دغه وه چې موږ غوښتل د کابل بانک قرض خلاص شي یو ترتیب ورته جوړ شي چې دا پیسې چې دي دا راوځي او هغه دپاره یو کړنلاره جوړه شول او د هغه په نتیجه کې د رئیس جمهور په خوښه او د هغه په رضایت باندې دا کار وشو نو ستاسو نه قناعت په څه دی بسم الله الرحمن الرحیم تاته محترم ورور وکیل صاحب ته د ادرس صاحب ته استاسې د تلویزیون تخنیکی همکارانو ته لیدونکو او ریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته وایم په دې کې ملامت طرف به خښ کار معلوم دی ک المر په دې وګت نو کو پټ رئیس جمهور هم نه دی ملامت او د شی حکومتداري جناب محترم وزیر پتی خان هم نه دی ملامت او هم چنان حقوقي مشاور خو بيخي نه دي ملامت نور خلګم نه دي ملامت پیروزی خو بيخي په جانب دي ولس ملامت دي هغه ولس ملامت چې 200 300 ډالر په بانک کې جمع کړی و دغه جنابانو په خپل کار په دوبۍ کې واچولې تورته د قرغې د دم پر شاوخوا د مجلل کورونه د چای خو د کابل بانک په پیسو هر چا جایداد د لور په نامه د ماینه په نامه د مور په نامه د خواج په نامه رانیول چې قانوني لارې ځان ته جوړ کړو به کې جایدادونه رانیول پیسې انتقال کړي دا خو دغه بیچاره اولس روپی ولاړې او تاوان هم د افغانستان د ملي بودیجې څخه چې وکیل صاحب تور منمیر هر کال افغانستان بانک هغه مصارفات پر کوي د کابل بانک که په حقیقت وژغیږو خو اولس ملامت او که ولس نه ملامت نو پرون تر هغه وخت چې زه دالته ناسوم دغه د کابل بانک د یو پوروړي د خلیل الله پیروزی موضوع اول زموږ کمیسون په دوم ورځ د ست راپور تک ما وزیر صاحب د شهر سازی را وغوښتي دا رسم ټول اسناد طلب کړ چې ول دې دا کار وکړي 22 ورکه اسناد ماته د وزارت شهر سازی په لاس راکړل په دې 22 ورکو کې ما یو اشاره در رئیس جمهور یا د امضا یا د هدایت نه پیدا کړی و سمرا سره موجود دي هر څوک چې غواړي زور کوم په دې 22 ورقو مکاتبو کې چې تغیل او تبديل سره تبادله شوی دي یو بل ادارې ته لیږل شوی دي د رئیس جمهور امضا نسته د رئیس جمهور حکم نسته د رئیس جمهور خبرو ته اشاره نسته ټول موضوع د تصفیه د کابل بانک د کمیسیون د خواصه او ټول موضوع د جلالت ما حقوقي مشاور د خواصه حقوقي مشاور خو په دې نظام کې او خاص وزیر خو په دې نظام کې تر ټولو مشران دي تا ولې دل چې په هرات کې نه دا څلور پرواز د عربانو د قطر غیر مجوز چې زمر د افغانستان حکومت نه دی خبر نور تر سره سوي دي عربان راغلي دي د پرا د غروج پیسې اخسي دي الته ساحل دې د ښکارونه کوي د شپې کوي د قطر شاهزادګانو هغه هم د دغه جناب ش حکومتداري د شو وزیر د خاصه د د په اجازه چې اخیری پرواز هیاهو جوړ سو نو بیا خبره ښکارا سو چې دا د دوه ډیر په کار وی وزیر صاحب د وزیر صاحب د دوه ډیر په کار ویل چې د هر صد رئیس جمهور په خوښه شو ویل نه نو اوس پر اعظم پر دې خبرو د خو به خود وای نو خو رئیس جمهور دی وژن نو اوس دا دلته مشتم سوال دی دا په دغه موضوع کې لوی سرنوالی ته د پیروزی د خوشکېدو په باب مکتوب لیکلی دی دا چې کلمې پرم په شورا کې مرتول او مشاور صاحب ته بلوی سرنوالی افغانستان اكيدن هدایت ده مشوت په پای کې
چې متن خلاص شوی دی ورته نشته کړی چې عبد الله علي محمدي مشاور حقوقي رئیس جمهور و رئیس کمیسیون تصفیه کابل بان او حال دا چې رئیس جمهور هم د دې صلاحیت نه لري دا د خلکو حقوق دي جناب د درس صاحب ناس دی او اجو وکیل صاحب ناس دی د خلکو په حقوق کې قاضي هم تصرف نشي کولای رئیس جمهور هم نشي کولای وزیر هم نشي کولای وزنه پوهیږم او تنها محمدی په دې کار کې مقصر نه دی که محمدی په قانون پوهیدلای خدا کار نه کوي زموږ په وطن کې یو جهادي قومندان یو مالدار پیسادار مالدارو باره ول د مجاهدین سره کومک وکړه اغه ل روپی ورکه چوار کې بارول مالدار کستل منز ددی اغه ول وز دمد ول چرته سبحانك اللهم اغه چورتول دول ند د چپاکی اغه ول صاحب تیرا وش کم زایمه نه دزدا مارول ګورنو ته اوس پر ما پیسکه په ما خل خبره اصل د کومندان صاحب نو زدل منز بیا و هي پر دی باندې کچیر زمو حقوقي مشاور د حقوقو فالف با په یدای خدا کار نه کوي کده د سره د شی حکومتداري وزیر صاحب په یدای اغه به دې ته سوچ کړی وای چې د دې پس منظر کم ځای تر رسیدي او د دې تر شا کم لاملونه دي کم ابعاد دي ما اورېدل دي خو زه به کوشش وکم چې دا موضوع وڅرم چې 1 میلیون ډالر په دې کې رشوه تخصل سوې دي پیروزی نه تنها چې د دغه ورځې د قرارداد او د ابتتاه دغه شارکه هوشمند پرغلی دي ما ته اوس معلومات ست چې پیروزی هم تم سفر کړی دي دوبی تایم کړی دغه داسې بندیو دوبی ته هم تللی دي هم تم تللی دي هغه دا رقم بندیو نو بنان ما ته ټول چې حقوقي مشاور نه دی ملامت رئیس صاحب جمهور نه دی ملامت د شی حکومتداري وزیر صاحب نه دی ملامت خاص نماینده خاص نماینده چې هغه ګوره اول خو د سره سچ تعداد د یو نظام کوش کښول سو بیان سمېږي یان دي د یو منتخب کس امتیاز چې ولس انتخاب کړی د اساسي قانون په حکم چې زموږ هغه ملي وثیقه ده دغه په حکم د یو غیر منتخب د انتصابي هغه د هغه حقوق اخستلای شي دوه مامورین د جمهور منتخب دی رائے اخیسته ده د عین در تشریفات پورې هغه حقوق امتیازات و خاص نماینده تن ورکړل خام خاص نماینده بس خو نو بنان نو پرونچه هرڅه خبري زد نه وایم یوازې د حقوقي مشاور په دې کلاس نه دی باید هر څوک چې دایو غټه دارو د ستاد بل خبر هم راښکاره سو خوش بختانه چې د درو میلیون ډالرو قیمتي دبري هغه په تضمین کې ورکړل شوی د درو میلیون ډالرو دبري پیروزی صاحب د کومې خوا کې قرارداد چا سره وکړي چا سره نه ولې او هغه پیسې چې د زندان ولې حکومت ته ورته د کانو هغه څه سوی دا هغه چک چیر دی یعنی د سره کده موضوع راوخو وی پلټو د هوشمن شارک د مزکی موضوع راوخو چلته مزکه ګر سره د چا ده چیرې ده د سره سره خبره چپه روانه ده خدای تعالی دې خیر پېښ کړي یوازې محمدی صاحب نه دوا و درې وسره نور هم په دې جرم اخته دي درست اوقات انز ما ده پاره خو د خبري یو هم د قنات چونکه په جمع بندي کې زنوم زولارم شپخانی ته ما شام می تلویزیون تعقیب کوي چې جمع بندي وسو په دغه جمع بندي ذکر سم د خبره به پښتنه وکړي چې جمع بندي کې څه قصه واخو د درسه سچ دی ویلې اوس که دا غلط ویلې خو رئیس جمهور دی وی چې دا غلط ویلې دي یو موافقه ده رئیس جمهور هم پکې شامل ده دغه په اساس باندې یو کار کیږي لیکن وظیفه نه یوازې دل کیږي یعنی که یو څه جزاین نو یوازې دی او هغه هم د په قول ځکه چې دی کمزور دی نور زورور دی نو زورور خو دلته په دې قصه کې معلوم دی چې څوک څوک دی ستاسو په نظر په حقوقي لحاظ باندې دا څه رقم یو خبره ده اول رئیس جمهور دغه رقم صلاحیت لري چې دا کار وشي دویم یو غیر قانوني مکتوب که یعنی عبدالعلی محمدی دا صلاحیت لري چې وزیر ته دغه حکم ولیکي چې ته دا کار وکم او که دا صلاحیت نه لري او دغه مکتوب قانوني او حقوقي لحاظ باندې برابر نه وي آیا وزیر مکلف دی چې هغه به ومني او کنا بس یو لوبه جوړه شو و ټولو باندې لټول او کار کوي تاسو ته په حقوقي لحاظ دا لوبه څنګه ښکاري بسم الله الرحمن الرحیم د جناب رئیس صاحب وکیل صاحب تاسو او ټول لیدونکو ته سلام وړاندې کوم د څه د سایو زو یو لاند ارس په مسلکي لحاظ درته وکم
هر پیښه چې راځي نو دغه پیښه سیرل ته ضرورت لري. خو زموږ په وطن کې د مخه چې و پیڅرل سي دومره نظریات را ټول سي چې هغه سیرونکې د خپل واک نه تر تاسو لاندې راځي. د مثال په توګه ولس مشر تعلیق تعلیق صرف او صرف د دوی څارنوال صلاحیت او کو څو وخت کله چې یو چاته جرم متوجه سو نو اتهام به پر وارديږي او لوی څارنوال لوی څارنوال لوی څارنوال هغه ته به وړاندیز کیږي. لوی څارنوال د افغانستان به هغه وظایف او واکونه تر هغه وخت تعلیقي چې محکمه خپل پریکړ وکړي. یي به ګناه کې یي کبي ګناه سو خو ټول حقوق او امتیازات ورکول کیږي خپل ماموریت ته اخلي او که ګنادار و نو ټول حقوق او امتیازات سلبي شي. لومړی خبره خداد البته په وکیلیا سره چې دا سي پیښه نه باید هر څوک پکې تصمیم ونیسي. شبه دا وای چې په لومړی ورځ چې کله د افغانستان ولسمشر په دې خبريږي هغه څوک چې قانوني واک لري هغه ته وظیفه سپارلې وای چې دا قرارداد وڅېړه د قرارداد خطاوي او اسناد چې پراته دي بررسي وکړه. هغه څوک چې متخطی دی هغه ښکاره کړه ماته گزارش راکړه. هغه څوک چې د یعنی لوی سرنوالې ته ویلې و دا کړ bale د دې ټول پیښو د صلاحیت کله چې تخته راځي د څانوال مداخله حتمی ده او که نور څوک پکې کې مداخله کوي معنا دا لري چې د جرم اسناد لمینځ دي د جرم ماهیت لمینځ دي فایل ته زمينه مساعده کیږي چې هرې خواته لاس واچي په دې معنا چې مستنتق د پاره دایره نهایت وسی کیږي او مستنتق بیا نسې کولای چې پیښه را ټول کړي. خیر اوس راځو وو دوه خبرو ته چې محمدي صاحب حالت څه درلود ولسمشر صاحب څه کوله یو قرارداد سوی دی حالت پرشتیا هم یو طرز العمل جوړ سوی دی. دا طرز العمل کشي د ولسمشر تر مستقیم نظارت لاندې جوړ سوی دی. هغه طرز العمل دا سې دی چې زه هم ورسره موافق یم ځکه چې هغه تشویقي بڼه لري. هغه د ټکټانې په مورید کې د یو فیصدی کومک دی که څوک پر وخت زمان باندې خپل پور تاویلې وي هیڅ مشکل نشته. ډېر ښه خبره ده. دغه طرز العمل و چې یو تعدادو خپل پورونه کاملا بعضو یو فیصدی بعضو هیڅ تاویل نه کړل. اما بله د تطبیق دغه طرز العمل د تطبیق څرنګوالي او بڼه مهمه ده. طرز العمل جوړ شو دغه سی بوش په غوښ لیکن دغه د پاره دغه د چاپ صلاحیت کې و چې یو بندي دا دوه موضوع ده. دا دوه ماده دا په تطبیق کې نه ده شامل نه ده شامل نو بندي را وسته شو دی هغه اوس خو لا سچ بار اگزیست به ویلې اوس خو خبره ده ډیر زیاته پراخه ده چې دا بندي سره د بندي خاني کې به د بندي خاني هند تم سفر کړي نور هم ځکړي. جناب ځواک صاحب دا خو دوه خبره ده د شاغلی فیروزی موضوع بل موضوع ده. دا طرز العمل د ټولو پوروړو حال ته متوجه دي او شامل د حال دی چې د مخ تر دې د پیښه راغلي طرز العمل خیر هغه طرز العمل تطبیق سو او نتیجه زه سم بولم. ډیرو د ټکټانی د ویرینه چې ټکټانه پر راځي نو هغه په هغه وخت کې تاویل کړل او څه بازو ونه کړل. راغلو د فیروزی موضوع ته. دلته یو قرارداد اقصوي دی. په دې قرارداد کې به له شک امضا وسوي دي. په دې قرارداد کې به له شک اسناد راټول سوي دي. نو هغه څوک چې څېړونکي وي په حقوقي لحاظ دی باید دا وڅېړي چې دلته خطاوي د چا د خواسوي دي. که حقوقي صلاحکار په یو موسسه کې چې ټول اجراءات د مشورې په ساته کې دي. اجراءات چې په ساته کې دي د مشورې په ساته کې دي او دوی په اجرایي پیښو کې مداخله کوي. څوک مکلف نه دی چې هغه اجرا کوي ځکه بی خبري د قانون خو دلیل د تبرئه نه سي کېدای.
کدوی لوی سان والی ته هدایت ورکړي لوی سان بعد بعد ډیر عاجل ځکه لوی سان والی خو ما د معلوماتو سره سم ویل مشته کاغذ نه دی را رسیدلی که کاغذ ور رسیدلی وای لوی سان والی داغه په تدقیق شي تکلیف نو دا په خپل نه چې د حکومت وغواړي چې دا مسله دا خبره د نخې دغه چې دی ورکی دغه ځای ته راځم دغه ځای ته راځم تعلیق سو محمدی غواچ ټول پر شاغلی محمدی چپاسو تر اوسه پدې سر دي چې یو حیات هم وګمارل سو چې هغه حیات باید وګوري دا موضوع جناب بارکزی صاحب ول چې ما په خپل نوبات دا وکټل او دا غټه خبره ده ځکه یو موضوع چې د وطن پوری اړه لري د خپل دین پکښې کې ادا کوي هغه څه چې په واسو پره او هغه څه چې په اسنادو کې ولیدل دا غو په مورید کې خپل تصمیم ونی وای راځو و دې ته چې مرجه خو بل ده مرجه خو اصلا هغه مرجه ده چې باید اسناد وګوري دا قرارداد څنګه جوړ شو چا جوړ کړي ارکان یې څه و موضوع د عقد څه و چا امضا کړی ده د چا په صلاحیت کې و ده چا امضا کړی ده چا د تعمیل د پاره ډیر که خلاصه کو دغه بحث رئیس جمهور رضایت پکې شامل و ځکه چې محمدی دا خبره کوي داغه په مخ کې دا ټول شوی دي کنه کې خو باید رئیس جمهور یې دل کې محمدی احکامات لګلی مشاور دی احکامات لګلی دي چې قانوني بڼند لري او وزیر دا منل دي نو د څه درته نه کوي چې دغه فقط یعنی هچا دا نه دي کتل چې د قانون حکم څه دی فقط د یوې لوبې د اجرا لپاره ارچا پلمې جوړې کړې دي او هغه اجرا کړې ده وانګوري فشار پر دې نه اچو جناب زوکس ولی فشار پر دی نه چې و چی راځي قرارداد د پاره ولسمشر په هر وخت چې دا کار وکړي ډیر نه وخت نه دی تر سبا خو وخت دی نه د دغ اسناد او د چیرلو د پاره د دې قرارداد د چیرلو د پاره د متخطی د فایل د اثبات د پاره او دا چې څوک مجازات کیږي او څوک نه کیږي ولی د اساسي مرجع د خو مردا کار ونه کو سرنوالی ته د اوسپارل شي بله خو مخکې د نچار والی ته اوس پرل شي ذکر یاسه په دغه لوبه کې نور نمونه مشته ده وزیر دی پکې چې هغه ورځ خو وزیر خو کوشش کوي چې ټول په محمدی باندې واړی او محمدی ټوله خبره په رئیس جمهور باندې لیکن دلته احمد مسعود هم شامل ده دلته نور کسان هم شامل دي چې هغه تر هغه له سټیج جوړ کو هغه ته قرارداد امضا ک تاسو ته سره هم یعنی دا رښتیا هم د کابل بانک د مسلې د حل لپاره او کنا لو بدینه پراخه ده بسم الله الرحمن الرحیم زوک صاحب تاسو ته جناب وکیل صاحب ورغزی او محترم دادر صاحب دیدم کو ته سلام زه فکر کوم چې په دغه پروژه د تازه پروژه وایم په دغه کې لوی تاوته شمولیت لري د ته په اقتصادي تعریف کې creative financing scam ورته وای او دا کسان چې په دغه پروژه کې شمولیت لري لکه فیروزی او نور کسان دوی د خلکو د دوپکول او د خلکو د پیسو بی ځای لاسترولو تجربه لري فیروزی په کابل بانک جعلی جواز کارول او په هغه باندې له بانک نه پیسې ایستل بی سند یا غیر قانونی اسناد کوروب حساب باندې د بانګو د کابل بانک نه پیسې ستلی دي د تجربه لري او دا کوي شي چې یو اسکام یو توته جوړه کی او په دغه توته کې په دغه ناجایز پروژه کې ځان د پیسې جوړ کی او دغه پیسې کابل بانک ته ورکړي او ځان د مصیبت نه خلاص کی مګر مصیبت به ته زیاده مظلوم افغانستان خلکو ته چې هغه بیچارهګان بیګناه معصوم خلک دي راځي اپارتمانونه اخلي او اپارتمان نیم کاره پاتې کیږي بیکاز ځکه چې فیروزی پاګه کې شمولیت لري مثلا من پاګه کې بیرته توته جوړیږي دغه جریان داسې و چې شپېته میلیون ډالره د دوی اصلي پروژه و چې تعمیر جوړ کی یونټونه جوړ کی او د دوی خارګوټ جوړ کی کنه خارګوټ جوړ کی او زیرک خارګوټ جوړ کی او دوی پلان داسې و چې د ارزښت اته سوه میلیون ډالر ته ورسوي شپېته میلیون ډالر دوی سرمایه ګذاري کوي پانګونه کوي په دغه پروسه کې شاید شل میلیون ډالر نور هم
په ساختمان کې دی مصرف کی د غذای خلسی خلکو ته او د دې اصلي پروژه 800 میلیون ډالر ده مراجعه کوي نور بانکو ته د ته ځنه خلک دی چې کله کله قربانی کیږي شاید چې په بل بانک باندې دوی 1500 میلیون ډالر قرضه واخلي او راوړي په دغه پروژه باندې دغه پیسې فیروزی وړي کابل بانک تا تابل کوي چې دغه قرض می خلاص شو آزاد یم او کورونا په مظلوم خلکو باندې خرسیږي دغه پروژه نه جوړیږي اما چې د پروژې خلکو نه به پیسې واخیستل شي بانک نه به قرض واخیستل شي پروژه تاسو ته قابل د تطبیق نه ښکاري اس د تطبیق امکانات نه لري دغه پروژه په دغه پروژه کې چې هغه شمولیت ولري فیروزی دلتا محمدی اکوم خلک چې د کابل بانک په مسله باندې څرنه کوي مسول کسان دي هغه دوی په دې چې دغه پروژه یو توته ده دغه یو غلط استراتیجی ده چې خلک تیر وباسي د خلکو نه پیسې واخلي یا د کوم بانک نه پیسې واخلي پیروزی ځان له جنجال نه خلاص کی او پاتې شو مصیبت په دغه مظلوم ولس باندې راځي په دغه حساب باندې د دوی نیت صحیح نه ده نو تاسو په نظر باندې د کابل بانک د دغه مشکل د حل لپاره خبره نه وه نه د ولس لپاره جنجال جوړه دغلا یو بل پلانو چې باید په ترتیب د خلکو د جبنه پیسې راوستل شي او بیا نو دا ټول کسان چې دلته دا فقط په دغه لوبه کې شریکو د پیسو د لاسته راوړلو لپاره دا خلک دغه ناجایز توتې لپاره لار جوړول حتی دا طرز عمل کوم څوک چې جوړ کړی دی صحیح ده کوم خلک چې ښه نیت لري غوی د غواړي چې خپل پیسې ورکړي خپل قرض خلاص کړي دا رقم خلک په دغه پروژه کې مطلقا پویدل چې دغه توته کېدای شي چې فیروزی ته یا نور کسانو ته لاره پیدا کړي چې پیسې د خلکو نه واخلي خلک وشکي او پیسې خپل قرض ختم کړي غیر مسؤل یعنی مسؤل په کابل کې وګرځي دا خلک راځي په محاکماتو کې جنجال کوي چیغي وایي په دغه مسله باندې محمدی پویده انور کسان چې په دغه مسله کې شمولیت لري هغه دی پویدل چې اخر د کار یو توته ده مګر مسله راغی جمهور د خبرونه درکوله بلسه رئیس جمهور د خبرونه درکوله از خبر خو جمهور سره رئیس جمهور په دغه طرز عمل باندې تیر وستل شوی و اگر داسې ګومان کول چې دا تشویقي پروسه ده کوم خلک چې توان لري چې خپل قرض ورکی راځي 40% ده اول سر څه چې لري د خپل ملکیت لاري نه چکوي شي 40% په طرز عمل کې داسې 400 مثلا یو لک ډالر قصدار دی کله چې 40000 ډالر راوړي د نور ضمانت ورکی نور جمهور کده مو ته کتانه تیر اخیستل کیږي استل شو دی فریب ورته ورکړ شو دی دا خو یو بل جرم دی رئیس جمهور ته فریب ورکول دا خو یو بل غلط دی زما په نو بیا په کار نه دی رئیس جمهور ته کرشتیاي فریب خوړلې او په دې کې شامل نه یي لکه څنګه چې د ادرس ویلې داغه نه چې فیروزی دغه بخنه غواړم د محمدی وظیفه په تعلق کې راځي او بیا پارلمان ته راځي او دغه رقم خبرې کوي محمدی باید سلام علیکم معرفي شوی وای هغه اوس باید چې په زندان کې وای ټول مسوله سره ولې د ورکړ شي محاکمات په باندې فیصله وکي پس لغنه یا بیگناه ده یا ګناهګار ده مجرم ګڼل کیږي اما اصلي مسله په دغه کې ده چې بیا وزارت شهرسازی خارج الاول کې وزیر دوی سره قرارداد نه امضا کړی دی دوی میمورندم اف اگریمنت انډرستاندینګ امضا کړی دی چې په هغه کې زنی الزام او تفاهم نامه ده چې زنی الزامیات وزیر ترازی او زنی الزامیات فیروزی یا کوم خلک چې پروژه غواړي چې عملی شي شرکته کدوی خپل الزامات پوره نکي وزیر خلاص الاصل لري چې دغه قرارداد یا پروتوکول یا یاداشت تفاهم فسخ کی دغه مسله هر کله کې دای شي چې فسخ شي که دغه دوسیه ورکول د خوبه هم د کمیسیونونو ته سپارل کی او کړي نو باید سالنوالي ته سپارل شي اوس زبنګ وخت خلاص دی ولند د ملرو د مین روسته په دې باندې بحث کوو چې د حل لار څه ده او دا یوازې هم دغه خبره ده وک سنور ځکه سچې برګزی سه ویل خو خبره ډیره غټه کوي چې یو نفر بندي کلاسيږي د قرارداد امضا لپاره نه هند تمځي چکر وي یو لنډه دمو